درن دوستانو د خپل میلمه د ورځې کاری راپورټ مو سره ولید او واوریدم. اوس کدی ولی سب اجازه وی په خپل پښتنو باز پایل وکړم. مهرباني لطفا د یو والی د دندو په اړه معلومات راکړئ، او آیا والیان د انکشافي کارونو د بیا رغونې په کارونو بشپړ کنټرول لري، او همداشان والیان د پروژو د پلي کولو په اړوند ځانګړې بودیجه لري او که خیر؟ ستاسې د سوال په مقابل کې باید ووایم چې د والیانو دندې خو ډېر یو غټ ټاپیک دی، یو وسیع خبره ده. هغه په دې خاطر باندې چې والیان مینایستې نماینده دي ولسمشر په خپل ولایت کې، د ټولو هغه مسایل چې په ولایت کې پیښیږي په هغې کې مستقیما دخیل وي، او هغه د دې لپاره د علاقې وړ وي. دا که پرمختیایي کارونه دي، دا که له ولس سره د تماس نیول دي، د حکومت د مرکزي حکومت نمایندګي وي، او همدارنګه خلکو ته د خدمتونو د اجتماعي خدمتونو وړاندې کول وي. په دغو ټولو کې والی هم مسؤلیتونه لري او هم صلاحیتونه لري. نن سبا د شرایطو په نظر کې نیولو سره د والیانو دندې نورې هم مهمې شوې دي، د دوی مسؤلیتونه نور هم درانه شوي دي. هغه دا ده چې زموږ په وطن کې یو لړ امنیتي ستونزې راپیدا شوي دي، او دغه ستونزې لپاره د حل لاره والیان کولی سي ډېر مهم رول ولوبوي. او هغه دا ده چې څنګه وکولی شي د افغانستان د اسلامي جمهوریت د افغانستان د اساسي قانون په چوکاټ کې خلک او حکومت سره نږدې کړي، د خلکو او د حکومت په منځ کې کومې فاصلې چې رامنځته کیږي یا دښمن تبلیغ کوي خلک له حکومت نه بیل کړي، دغه فاصلې له منځه یوسي، او د خلکو ستونزې، مشکلات، غوښتنې، ارزوګانې د مرکزي حکومت ته، پارلمان ته، کابینې ته ورسوي. له څنګ سره د مرکزي حکومت پالیسي، د مرکزي حکومت کړنلارې، او د افغانستان د اساسي قانون په چوکاټ کې هغه څه چې موږ کومه لار شروع کړې ده، کوم کاروان چې روان کړی دی، دا په خپلو ساحو کې پلي کړي، او د دې ټولو مسؤلیت مستقیما د والی په غاړه باندې وي. د پروژو په مورد کې باید ووایم چې خپله والی مشخصه پروژه نه لري. د غوښتنې موږ څو ځلې کړې دي چې که غواړو چې دغه د والی یا د ولایت د مقام د دفتر هغه وساتل شي، په اصطلاح خلک راسي او هغه ته له هغه نه د یو کومک توقع لري، که دا وساتل شي باید یو څه بودیجه ولري. د کرو د پراختیا د وزیر په وینا یوازې څلورمه برخه مرستې شوي پیسې د دولت لخوا مصرف شوي دي. آیا دا خبرې رښتیا ده؟ که د دغه کار انګیزه په دولت ناباوري وي، نو دولت څنګه کولای شي د مرستندوی هیوادونو اعتماد او ویسا ځان ته راوړوي؟ وزیر صاحب سانزیا چې کومه خبره کړې ده، هغه په فیصدي لحاظ سره زما سره داسې ارقام نشته چې څو فیصده دي، خو له اولې ورځې نه چې کله په افغانستان کې انتقالي حکومت و، بیا موقتي حکومت و، بیا بالاخره انتخابي حکومت جوړ شوی دی، زموږ د افغانانو غوښتنه دا وه، د حکومت غوښتنه دا وه چې باید د حکومت له لارې نه زیاتې پیسې لاړې شي. ډېر ساده دلایل ورته لرو. که یو څوک ماته راشي، مینایسي حکومت ما وپیژني، او په دې پوه شي چې زما په دفتر کې له دې کلي سره یا له دې کس سره یا له دې ولسوالۍ سره کومک کیږي، نو هغه به بیا چې کله زه په ده باندې د امنیت په خاطر غږ کوم، هغه به هم دی ماته غوږ نیسي. خو که دی داسې فکر وکړي چې دیوالی په دفتر کې زما سره هیڅ نوع کومک نه کیږي، یعنی په دنیا کې خلک ولس حکومتو ته په داسې یو سترګه ګوري چې دا حکومت ته دا زما په بده ورځه کې له ما سره کومک کولی شي، زما د ضرورتونه دی رفع کولی شي. که د دې ضرورتونه د انجو له خوا نه رفع شي، نو بیا ما مینایسي حکومت پیژني، ما باید مینایسي حکومت وپیژني. مینایسي حکومت پیژندل دا ده چې زه باید خدمتونه وړاندې کړم، زه باید له سره کومک وکړم، زه د دې امنیت وساتم، زه د دې پولو پلچک، دې ته د څښلو پاکې اوبه، کلینیک، مکتب او دا شان جوړ کړم. زموږ د افغانستان د اسلامي جمهوریت همیشه دا غوښتنه وه. د پاریس کنفرانس کې تاسې وګورئ، هم په دې باندې تاکید شوی چې دا پیسې چې کومې یویس بلیونه یا یویس میلیارده ورکړل شوي دي، دا باید زیاتره د افغانستان د حکومت لارې نه لاړ شي. که امکان لري د خپلو مهمو لاسته راوړنو په اړه موږ ته معلومات راکړئ. موږ په تېرو دوه ویشتو میاشتو کې الحمدلله د خلکو په همکاري سره، د خدای په نصرت سره زیاتې لاسته راوړنې لرلې. دیارلس سوه اتیا کال باندې موږ د خوست بیا رغونې یا د خوست جوړېدنې نوم ایښی و، او دا خبره رښتیا شوه. موږ په خوست کې ډېرې زیاتې پروژې عملي کړې،
چې دی غوی نوم یا ډول بدل تزمان خل چې بیا یو تکرار خو دریاتی مکتوبونه په واټیا کې شپږتیا کې جوړ سول یو غټه شفخانه چې ټول سیمه لپاره پنځو ولایتو لپاره په مرکزی آسیا ولري ولایتي کمپلیکس کار وشو یو سلو شل کیلومتر سرک چې په هیڅ ولایت کې نه ده شوی مرکزی حکومت په کړی وي خو په هیڅ ولایت کې شل کیلومتر سرک خپل دی ولایت په ساته پیسې نه پیدا شي موږ یو سلو شل اشاریه کیلومتر سرک جوړ کړی زموږ ټول ولسوالۍ پوخ سرک ولري بغیر له دوه مو ول پاکستان سره درې پاخه بندرونه ولرو زاجی میدان ببرک تانه او غلام خان دا پخوا افغانستان خالي تورخم او سپین بولدک تولود اوس موږ درې نور لرو د خوست ولایت د خپل ستراتیژیک اهمیت لکبل ډیر زیات پانګوال لري او د دوی د صادرات او واردات لپاره د ترانزیت د لوی لارو جوړول منظم هوایی ډګر او صنعتي پارک ته اړتیا لیدل کیږي همداشان په 1300 کال کې ولسمشر کرزی د دغه ولایت څخه د لیدنې پر مهال د پورتنیو ځایونو د جوړولو یادونه هم کړې وه تر اوسه پورې له دغو پروژو څخه کومه یوه یې پلی شوې او یا تر لاس لاندې ده زه چې کله خوست ته لاړم د خلکو شپږ عمده غوښتنې لرلې د غټې مدرسې جوړول دغه غوښتنه یې موږ برآورده کړه د غټې شفخانې جوړول دا غوښتنه یې موږ برآورده کړه د غلام خان د ترانزیت مسله دا مسله خلاصه شوې ده سرک قیر ده ګمرک او په بندر باندې کار روان ده یو هغه چې ترانزیت سل کراچۍ نه مستقیمن مال راسي دا په موږ پورې مربوط نه ده دا د وزارت تجارت او د خارجي کار دی نه موږ په ولایت کې په دې باندې څه نشو کولی په خوست کې په ناتیا لکه ډالره باندې یوه شفخانه باندې همدا اوس کار روان دی په اتلس لکه ډالره باندې په یوه غټه مدرسه باندې چې یولس تعمیره به ولري کار روان ده د خوست ګردې سرک په 8 میلیونه ډالره باندې ویندي کمپنۍ سره قرارداد وشو دا به په 2009 کار په اکتوبر کې تکمیلیږي 18 میاشتې وخت لري قیر به د دې په 2009 کې شروع کیږي قیر کم وخت ده همدا اوس کار باندې روان ده 103 کیلومتره خوست ګردیز په منځ کې دغه مهم سرک ته چې زموږ په خوست باندې ډېر زیات فشار اچولی ده ولسمشر هم چې راغلی وغه د میدان هوایي خبره وکړه د ولسمشر د دفتر نه موږ سره څو ځلې تماس ونیشو چې تاسې په دې کې کوشش وکړي وزارت ترانسپورټ سره تماس ونیول شو خو له هغې خو نه تر اوسه څه نه دي شوي امیدوار یو چې زموږ ورباندې مخکې شو او د میدان هوایي شروع کول هم ډېر زر هلته پیل کړو لکه چې موږ په راپورټ کې ولیدل تاسو یو پانتون پرانست ویلی شئ چې د دغه پانتون مالی مرستندوی او پلي کوونکي څوک دي څو څانګې او نور څه امکانات لري دا د خوست کې شیخ زاید کوم پانتون دی دا د متحده اماراتو د حکومت لخوا نه مرسته شوې ده په دې کې 22 تعمیرات دي یو غټ جومات لري لیلیه لري تعمیرونه درسي تعمیرونه لري کوم شای سل تکمبوت ته وسی وغټی کتابخانی جوړول تل تکمبوت کی په دې کې په حدود 4 تیاتر 5 تیا استادان مجرب استادان درس ورکوي شپږو 15 په دې کې فعال دي سخ کال به دې تعداد 2800 تعداد ماشین ته ان شاء الله ورسیږي پر اوسه کال دې 2000 شاوخوا کې و خو دې نوی تعلیمي کال سره 2900 ته زموږ توقع ده چې ورسیږي کنی 2500 خاتمه ده د دې خصوص په د شخصیت پانتون د خصوص په ټولنیز وضعیت باندې د دې تاثیر کړی د خصوص میشتو ځوانانو هغه حرکت د سره بدل شي وي هغه څوک چې پانتون کې هم نه دي هغه هم د دې تاثیر لاندې راغلي او د دې خصوص لپاره تر ټولو یو غټه سرمایه بدل کیږي مننه ولی صاحب مخکې تاسو د کمیسیون یادونه وکړه چې د ستونزو د حل لپاره تاسو یو کمیسیون جوړ کړی ده آیا د دغه کمیسیون د کار په اړه که تاسو موږ ته معلومات راکړئ د ځانګړتیاو په اړه چې څه ډول کار کوي کمیسیون کامیابه روان ده په دې کې چې یو مسله باندې نن کار شروع کړي تر شپږو میاشتو پورې یو نتیجې ته رسیږي دا ټول سټیپونه یا دا ټول قدمونه چې دی اخیستي دي دغه ریکارډ کیږي یعنی سکرتر لري سکرتر لیکي چې پلاني وخت دا اوس بیا دا اوس بیا دا وش یونما ما وی چې هغه مانوي کومه کوي او ست ټریننګونه خبره شروع کړي ده کیلو په نام سره چې دی ټی ال او د قومونو دی اړیکو دفتر ورته وایي دغه له موږ سره څه مالی کومه کوي مالی کومه کې دا د سیاغه اتاق موږ تر کړی د میزو چوکیو کمپیوټر را کړی دی او سکرتر ته معاش هم ورکوي اوس موږ د ولایت په سطح باندې د ډي آی د سعدي له خوا نه یو څه کار کړی وړې وړې پروژې شروع کړې چې دغه کمیسیون وکولای شي بعض قومي مشرانو ته د منازعاتو د حل لپاره چې په انګلیسي کې ته کانفلیکټ ریزولوشن وایي
د دې باج تخنیکونه او چلونه ورزکی کمیسون سیده کله چې موږ یو مسله راځي غیر رسمي انداز کې موږ ته مسله ورته په دې پوز د کمیسون پوری مربوطه ده هغه دې ته راځي کوو کله چې موږ دې ته راځي کړه او دې فیصله ته رسیدي رادیو تلویزیون کمرې راغواړو دغه فیصله عکاسي کوو اوس یو ډی وی ډی کې ځای په ځای کوو تر څو پاینده کې د دې نه استفاده وشي د خصوص په سطح باندې اعلانوو په یغه ورځ باندې دواړو قومونو لخوا اکثره داسې مسایل چې پکې کسان وژل شوي وي مثلا یوه مسله چې وخت مخکې هغه شو هغه په یو شپېتم کال کې هلته دیارلس کسان کې وژل شوي ول او له یو شپېتم نه بعد تر اوسه پورې دا شروع وه مخکې نه پېږم څومره به شروع یا د کوچیانو د برخیلو یو مسله په هغه باندې په ځنګل باندې سره دعوه ده زه خپله ورغلی یم د طالبانو په وخت کې طالبانو والي هلته ورغلی ده ما کوشش وکړو نتیجه سره ونرسه بل اخر کمیسیون دې سره ورسول سبدی کې فیصله وکړه درنو دوستانو زما پښتنې لوالي صاحب څخه پاتور رسیدي.